تیره ورځ په سوات مټه تحصیل شکردره کې یو ډیره زیاته ناخوشګواره واقعه مخې ته راغلې ده چې پکې د ګوجر کاروان تنظیم 888 سپریم کونسل جنرال سیکرټري افضل خان ګوجر چې کوم دی زخمی شوی دی د هغه زوی بهرام خان پکې شهید شوی دی د هغه وراره نثار ګوجر او دغه شانتي د هغوی یو ګنمین چې کوم دی هغه پکې هم شهید شوی دی. یقینا ملګرو چې دا یوه ډیره زیاته افسوسناکه واقعه ده. د افضل خان ګوجر د وینا مطابق د دهشتګردو یو تنظیم د هغه نه د 6 کروړه روپو ډیمانډ کو. هغه وی چې ما دغه دومره بتا دغه دومره پیسې نشوي ورکولې، په ما باندې مخکې هم شپږو دغه شانتي قاتلانه حملې شوي خو زه پکې بچ شوی وم. اوس دغه ناخوشګواره واقعه مخې ته راله، موږ ټول د دغه واقعې غندنه کوو، د دغه ګوجر برادري سره ولاړ یو. دا یو ډیر لوی ظلم شوی دی، دا یو ډیر لوی بربریت شوی دی. په کار خو دا ده چې کوم مجرمان دي دوی ته سزا ورکړی شي، کوم مجرمان دي دوی ته داسې سزا ورکړی شي چې آینده دپاره څوک داسې قسمه اقدام اوچت نه کړي. هغه یو ډیر زیات بهادر سړی و. زه د هغه اعصابو ته حیران یم چې د خپل زخمی وجود نه، د خپل زخمی حالت نه باوجود هغه په دغه دهشتګرد تنظیم باندې فایرینګ کړی دی، جوابي کاروایی هم کړې ده. په ټایم باندې چې کوم دی سی ټي ډي پولیس ته یا دغه شانتي پولیس ډي پی او ته اطلاع کړې ده، خو له بده مرغه هغوی نه دي رارسېدلي. یو ګنټه دغه په دوی باندې شلینګ شوی دی، ګرنیټونه پرې ورتاو شوي دي، فایرینګ پرې شوی دی. ډېر لوی ظلم دی. دا ټایم د ملک جانزیب ګوجر سره ولاړ یم چې د دوی څه تاثرات دي د دې واقعه حوالې سره. ډیره مننه رحمان بنيري صاحب، د ټولو نه مخکې خو ستاسو شکریا ادا کوم چې په دې غمجنې ثانیه کې تاسو زموږ خواله راغلئ، موږ انټرویو واخیسته، په دې غم کې موږ سره شریک شوي. دا یو غټ ظلم شوی دی، بربریت شوی دی چې کوم زموږ افضل خان ګوجر زموږ مشر او په هغه باندې چې کوم ظلم شوی دی نو هغه واقعه خو تاسو په خپله کتلې ده او چې څه خبرې هغه ته وویم. او مننه کوو چې تاسو موږ سره راغلئ. بالکل چې څنګه تا وویل موږ په انسانیت به دغه کوو، د یو بل په غم باندې غمجنېږو، د یو بل په درد به درمنېږو، ولې چې موږ مسلمانان یو په دې خاوره باندې چې کوم دی نو یو ځای کې پاتې کېږو، مل جل کې خپل ژوند کوو. نو ستاسو ډیره شکریا، مننه. او بالکل مونږ چې کوم دی د موجوده چې کوم حکومت دی د هغه مطالبه کوو او د سوات چې کوم ډي پی او دی یا مطلب څومره محکمې دي هغې ټولو نه چې موږ دا مطالبه کوو چې زموږ ته د انصاف میلاو شي. چې کوم زموږ مشر سره بربریت شوی دی، ظلم شوی دی، چې 2 بچیان دغه شهیدان شو او ورسره چې کوم دی هغه سره چې کوم سپایي نو هغه غریب هم ماشومان، هغه په خپل هم تاسو کتلي دي، ماشومان بچي چې کوم دی هغه یتیمانان شو، پاتې شو او په ګاډي کې هغه سوځېدلی دی. دومره څوک نه چې هغه ګاډي ته راغلی وي، هغه راایستی وي چې هغه په یو دروازه زموږ مشر ته، په بل دروازه چا ورته دروازې هم نه کولولې. بل د هغه ګولۍ هغه موجوده ریپورټ خو تاسو کتلی دی چې نه د مشین ډزې وي نه د ټوپک، چې ښه ګرنیټ پې مکمل چې کوم دی هغه چلېدلی دی. خو باوجود هغه جذبې ته، دغه بهادرۍ ته زه سلام او سلوټ پیش کوم او دهاني ورکوم انشاءالله چې موږ تاسو سره څنګ په څنګ ولاړ یو. 3 ورځې هغوی له ټایم ورکړی دی، 3 ورځې بعد به انشاءالله موږ په ټول پاکستان کې راوځو. د احتجاج کال موږ ورکړی دی چې زموږ مشران څه ټیم موږ ته اجازت راکړي، کال راکړي، موږ به ځای ته حاضر یو. او له اول نه موږ خپل د حکومت نه انشاءالله برزور په مذمت د دې خبرې کوو، مطالبه کوو چې انشاءالله د انصاف ته میلاو شي دته او د مجرمان دې ونیول شي او د احتجاج ته ضرورت را نشي. نو دا به ډېره ښه وي. ډېره مهرباني. زمونږ د ټولو په شریکه باندې صرف او صرف یو مطالبه ده چې کم مجرمان دي، کم ملزمان دي، هغوی ته دې سزا میلاو شي او ملک افضل خان ګوجر ته دې انصاف میلاو شي. وسلام.